وڅوک دا وظیفه د سحر په ټایم کې وکړي نو مازدیګر پورې ټول حاجات به الله پاک د انسان پوره کړي. که چېرته څوک یې مازدیګر کې وکړي نو د سحر پورې څومره حاجات د انسان وي یا دغه رنګې څونه مشکلات وي، تکالیف وي، مسایل مصایب وي، دا به ټول الله پاک دا به ختم کړي. یاد ساتئ محترم، یو عالم دا وی چې زما کرم څه پکار شي، زما کرم څه حاجت راشي نو زه دا وظیفه سحر کې وکړم نو مازدیګر پورې زما ټول حاجتونه دغه رنګې ټولې پریشانۍ دا ختموي. او دغه رنګې که مازدیګر زما څه حاجت راشي او دا وظیفه زه مازدیګر کې وکړم نو د سحر پورې ټول حاجتونه یا څه د الله پاک نه غواړم دا الله پاک راکوي ماله. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخښونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در کوم چې تاسو ټول به ټیک ټاک الله پاک خوشاله آباد او تر او تازه ساته. نن چې کومه زموږ وظیفه ده ډیره زیاته بهتر او ډیره زیاته اعلی وظیفه ده. یاد ساتئ چې څومره خلک دي په دنیا کې ژوند تیروي، اکثر لوی لوی علماء کرام هغوی دا وایي چې په دې وظیفه باندې موږ ډېر زیات تجربې کړې دي. هغوی فرمایي چې کوم سړی دا وظیفه سهار کې شروع کړي نو تر مازدیګر پورې الله پاک د انسان ټول حاجتونه دا پوره کړي، او کوم سړی مازدیګر کې دا وظیفه وکړي نو د سهار پورې ټول حاجات دا الله پاک د انسان نه پوره کړي. څونه بهترینه وظیفه را څومره اعلی وظیفه را ټایم پې لږ کم لګي او دا رنګې فواید او فایدې دا پکې ډېرې زیاتې دي. محترم وظیفه ده د کمال، خو دغه رنګې د کمال یقین هم غواړي. د کوم سړي د کمال یقین وي، بهترین یقین وي، اعلی یقین وي، الله پاک به د انسان ټول کارونه کوي. خو دا موږ وظیفه که محترمو د روغ صحت دپاره انشاءالله العزیز الله پاک به زموږ او ستاسو صحت دا به روغ کړي. دغه رنګې که دا موږ وظیفه کو د نوکرۍ دپاره د کاروبار دپاره الله پاک به راله بهترین اعلی کاروبار راکړي. که چېرته څوک محترم وظیفه کې د رشتې دپاره الله پاک به له بهترینه رشته ورکړي. دغه رنګې ورسره د 15 وخته مونځ د هغې پابندي کول، د قرآن مجید تلاوت کول، دغه رنګې ځان د ګناه نه ساتل انشاءالله العزیز محترمو دای پرهیز شو. او وظیفه روزانه محترمو دا 300 پیرې یا دا رنګې 600 پیرې یا 200 پیرې چې څومره هم یو سړی سیوا وي دومره محترمو د دې فایدې فواید دا به ډېر زیات وي. وظیفه محترمو داسې ده: حسبي ربي مربي. حسبي زما لپاره کافي دی، ربي زما رب، مربي زما پرورش کوي. نو که ته حالو کې د رشتې مسله ده راشي وایه حسبي ربي مربي، زما رب زما لپاره کافي دی چې هغه زما پرورش کوي. پرورش کې ما په خلاق درغټوي. اوس د ماجون کې ماته د نوکرۍ ضرورت دی، نوکري به لازمه راکوي. زه الله پاک وړوکی یم، زه راغټ کړم په قلاره قلاره قلاره. اوس زما ضرورت کاروبار ته دی، د وظیفه وکړه انشاءالله الله پاک به تعالی ښکلی اعلی بهتر کاروبار را درکړي. دغه رنګې محترمو څومره چې تا ته مسایل دي، څومره حاجات دي، د الفاظ ووایه انشاءالله د الفاظو برکت به دا وي چې الله پاک به ستاسو کاروبار، الله پاک به ستاسو حاجتونه دا محترمو ټول پوره کوي. څونه مشکلات به تا راځي، څونه حسبي ربي مربي، زما رب زما لپاره کافي دی او دغه رب دا زما پرورش کوي. نو محترمو څومره بهتر الفاظ دي، څومره بهترینه وظیفه ده. نو کوشش محترمو دا وکړو چې وظیفه د کمال ده او دغه رنګې په خپل ژوند کې راولو، ملګرو سره یې شیر کړو، په یقین سره یې وکړو. انشاءالله العزیز الله پاک به زموږ او ستاسو مشکلات ختم کړي، الله پاک به زموږ او ستاسو حاجات دا پوره کړي. د پرسکونه زندګۍ لپاره محترمو دا وظیفه وکړئ انشاءالله الله پاک به ژوند کې د سکون او اطمینان او راحت دا راولي. الله پاک خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.